نمبر 1 ستا کاروبار څنګه روان ده یعنی ستا کاروبار څنګه ده How is your business going on How is your business going on دا ښه ده It is good It is good ستا کور چیرته ده Where is your house Where is your house زما کور په څلرم سړک باندې ده My house is on 4th Street My house is on 4th Street تاسو ماشومان لرئ How many children do you have How many children do you have زه 5 ماشومان لرم I have 5 children I have 5 children په بټوه کې پیسې لرئ Do you have money in wallet Do you have money in wallet د والټ معنی ده بټوه نه زه په بټوه کې پیسې نه لرم No I don't have money in wallet No I don't have money in wallet نه زه په بټوه کې پیسې نه لرم ته په انګلیسي خبرې کولی شي Do you speak English Do you speak English هو کولی شم Yes I do Yes I do آیا ته شاګرد یا که مزدور یې Are you a student or worker Are you a student or worker زه مزدور یم په یو فابریکه کې I am a worker in a factory I am a worker in a factory ستا عمر څومره ده یا ته څو کلن یې How old are you How old are you زه 18 کلن یم I am 18 years old I am 18 years old ستا طبیعت څه دی یعنی ستا ملت کوم ملت ته نو په انګلیسي کې به وایي What is your nationality What is your nationality ستا طبیعت کوم یو ده یا ستا یعنی ستا ملت طبیعت څه نومیږي د کوم ځای I am Afghan I am Afghan زه افغان یم ته په کوم منزل کې یې In which story are you in In which story are you in In third په دریم منزل کې In third په دریم منزل کې یا په دریم کې منزل کې لنډ ځواب ورکوئ In third یا In third story په دریم منزل کې په تا څه شوي دي احمده What's wrong with you احمد What's wrong with you احمد یو شی هم نه دي شوي راباندې There is nothing wrong There is nothing wrong د بانک کارت لري Do you have bank card Do you have bank card
نه زه نه لرمه. No, I don't. No, I don't. ستا د دین نوم څه ده؟ یعنې په کوم دین یې ته؟ What is your religion name? What is your religion name? Religion معنا مذهب یا دین. My religion name is Islam. My religion name is Islam. زما د مذهب نوم یا د دین نوم اسلام ده. ستا مور او پلار اوس څنګه دي؟ How are your parents now? How are your parents now? دوی اوس مریضان دي. They are sick now. They are sick now. دوی اوس مریضان دي. زه دلته نور صبر نشم کوی. I can't wait here anymore. I can't wait here anymore. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه، نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.